السلام علیکم ګران دوستانو، زه یم ابرار او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل. ګران دوستانو، نن زموږ د یوټیوب اتمه ویډیو ده. زه تاسو په نننۍ ویډیو کې درخم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل یوټیوب چینل لپاره چینل آرټ جوړ کړئ. چینل آرټ څه ته وایي؟ چینل آرټ دې ته وایي په یوټیوب باندې چې کوم دا دویم تصویر لګېدلی، کوم دا اولنی چې تصویر چې وینئ ته لوګو ویلی شي چې په یوټیوب باندې چې لګېدلی وي، صحیح نه؟ او دا کوم دویم تصویر چې پرې لګېدلی وي دا تاسو لیدلی شئ، دې ته ویلی شي چینل آرټ. نو زه به تاسو ته په نننۍ ویډیو کې همدغه درښیم چې تاسو څنګه کولی شئ یو پروفیشنل چینل آرټ په خپل موبایل کې جوړ کړئ. نو که چېرته تاسو دا ویډیو لایک کړئ، ویډیو لایک کړئ، چینل ضروري سبسکرایب کړئ، घंटी نشان باندې کلیک وکړئ، فال باندې سره لازمي کلیک وکړئ. نو راځئ ګران دوستانو چې دا ویډیو سٹارټ کړو. نو ښه ګران دوستانو، تاسو په خپل موبایل کې چینل آرټ جوړول دوی لپاره دوه شیانو ضرورت وي، صحیح نه؟ اولنی خو دا چې دا پکس آرټ اپلیکیشن چې کوم دی دا به تاسو ویم، نو دلته تاسو به سرچ کړئ په پلی سټور باندې پکس آرټ اپلیکیشن، دا به تاسو انسټال کړئ، صحیح نه؟ چې دا څنګه تاسو انسټال کړو نو د یوټیوب دپاره چې کوم دا کور فوټو دی هغه به تاسو نو ګران دوستان دا کم تصویر چې کوم دی نو د دې نه بغیر بس تاسو د چینل آرټ چې کوم دی نو نه جوړیږي، صحیح نه؟ نو دا تصویر به تاسو څنګه ډاونلوډ کوئ؟ د دې ته ډاونلوډ کول طریقه تاسو ته ښیم. تاسو به راشئ خپل موبایل کې به تاسو کروم براوزر اوپن کړئ، صحیح ده؟ تاسو خپل موبایل کې کروم براوزر اوپن کړئ. څنګه تاسو خپل موبایل کې کروم براوزر اوپن کړئ دلته به تاسو سرچ کړئ یوټیوب کور فوټو، صحیح نه؟ تاسو به سرچ کړئ یوټیوب کور فوټو. یوټیوب کور فوټو څنګه تاسو سرچ کړئ دلته به تاسو ایمیج ته راشئ، تاسو پر ایمیج باندې به تاسو کلیک وکړئ، صحیح نه؟ پر ایمیج باندې تاسو کلیک وکړئ. نو ګران دوستانو، تاسو څنګه دا سرچ کړئ دلته تاسو لیدلی شئ دلته ډېر څه تصویران دي، صحیح نه؟ نو دا دلته چې کوم تصویر زموږ په کار دی نو هغه پکې دا رښتې، صحیح نه؟ تاسو پر دې تصویر باندې کلیک وکړئ او دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو ډاونلوډ کړئ، صحیح نه؟ دا ما ډاونلوډ کړل، دا به تاسو د ګوګل نه ډاونلوډ کړئ. دوستانو څنګه تاسو دغه تصویر ډاونلوډ کړو، صحیح نو تاسو بیرته راشئ خپل موبایل کې به تاسو پکس آرټ اپلیکیشن به تاسو اوپن کړئ، صحیح نه؟ تاسو به بیرته راشئ خپل موبایل کې به تاسو پکس آرټ اپلیکیشن چې کوم دی دا به تاسو اوپن کړئ. نو څنګه تاسو خپل موبایل کې پکس آرټ اپلیکیشن اوپن کړئ دلته تاسو سره پلس ته نشان ښکاري، تاسو د دې پلس په نشان باندې کلیک وکړئ، صحیح نه ملګرو؟ دلته تاسو را لیدلی شئ موږ چې کوم تصویر ډاونلوډ کړل نو تاسو به هغه تصویر راوالی، صحیح نه؟ خپلې ګیلرۍ نه به تاسو هغه تصویر راوالی موږ چې کوم اوس ډاونلوډ کړو. ښه ګرانو ملګرو، موږ دا تصویر ډاونلوډ کړی، دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو دلته سلیکټ کړئ، صحیح نه؟ دا تصویر څنګه تاسو سلیکټ کړئ نو اوس چې کوم دی نو په دې کې چې کوم پروفیشنل چینل آرټ تاسو جوړول غواړئ نو هغه لږ وخت والي، صحیح نه؟ نو تاسو ته لږ زر زر جوړ کړم چې دا ویډیو لږ دغه شي، ځکه تاسو ویډیو پوره وګورئ، ویډیو سکیپ کوئ مو. نو زه تاسو ته ډېر زر زر طریقه درښیم تاسو څنګه کولی شئ زر زر خپل موبایل کې دا چینل آرټ جوړ کړئ. تاسو ښه په قلار جوړ کړئ چې ښه زبردست تاسو چینل آرټ راشي. نو دې لپاره چې کوم دی تاسو به راشئ دلته تاسو پر ایډ فوټو باندې کلیک وکړئ، یو دوه پټۍ به تاسو راوالی، صحیح ده؟ خپل ګیلرۍ نه یو دوه پټۍ راوالی. نو ښه ګران دوستان، دا کم کلرونو پټۍ چې دي دا تاسو هم د ګوګل نه ډاونلوډ کولی شئ، صحیح ده؟ تاسو سرچ کړئ یلو رنګ یلو کلر داسې دا تاسو د ګوګل نه ډاونلوډ کولی شئ. دا کم پټۍ چې دا تاسو راوالی او دلته به تاسو راشئ په دې ایډ پر بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ، صحیح نه؟ چې برې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دا یوه پټۍ چې کوم دا به داسې اخوا کوئ، دا زیړه کم پټۍ چې دا به تاسو داسې را برابر کړئ، صحیح نه؟ اول زه تاسو ته وایم چې پرې کې چې را کم لیکل دا به تاسو د دې کلي نه اخوا کوئ، نو صحیح ده؟ کم لږ تک تور نشان چې د دې نه تاسو را لیکل نه وباسئ. چې تاسو را لیکل وباسئ نو بیا به تاسو کم لیکل وینو هغه تاسو په یوټیوب کې بیا صحیح نه ښکاري، نو تاسو به د دې تور کلر نه نشانونه اخوا کوئ. نو دا دوه کم دغه چې تاسو ښکاري دې نه تاسو اخوا نه ځئ، صحیح نه؟ نو صرف دغه احتیاط به وکړئ، تاسو ته پر یو ګوټ کې زه نشان کوم پر بل ګوټ کې چې تاسو له دې نه اخوا نه ځئ او په دې کې به چې کوم خپل لیکل یا به تاسو محدود راولئ دې نه اخوا نه ځئ. نو دا کم پټۍ چې رم دا به تاسو راسې سلیکټ کړئ، صحیح ده؟ تاسو راسې راولئ، تاسو لیدلی شئ دا پټۍ به تاسو راسې راولئ، صحیح نه؟ دا پټۍ راسې برابر دا پټۍ تاسو څنګه برابر کړئ دلته به تاسو اوس راشئ د ټیکس په بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ، صحیح نه؟ د خپل چینل چې تاسو د چینل کم نوم وي تاسو به هغه ته نوم ولیکئ. ښه ګرانو ملګرو، دلته ما ولیکو ټیکنیکل ابرار خان، صحیح ده؟ نو اوس چې کوم لیکلي دا صحیح نه ښکاري دلته به تاسو راشئ پر کلر پر بټن باندې کلیک وکړئ او دې له به تاسو سور کلر ورکړئ، صحیح ده؟ تاسو سور کلر ورکړئ نو تاسو را کم لیکل چې دا به داسې ښکاره شي. نو اوس را کم خالي ځګینان تاسو ښکاري نو په دې کې به تاسو ولیکئ لکه ستاسو په څه قسم ټاپک دلته به زه ولیکم اوس ټیک ویډیو. ښه ګران عمرګو، دلته ما ټیک ویډیو ولیکو، صحیح ده؟ دې له به تاسو هم کلر ورکئ، صحیح ده؟ دې له به زه کلر ورکړم شین کلر دې له ورکړم، صحیح ده؟ دا به تاسو راسې برابر کړئ. نو دوستانو اوس چې دا کم دا ګوټ کې تاسو را لیکل ښکاري نو پر دې ګوټ کې به تاسو کله موبایل تصویر لګوئ کله کمپیوټر، که تاسو ټیکنالوژي ویډیوګان جوړوئ نو تاسو به دلته د کمپیوټر او د موبایل تصویر لګوئ. نو ښه ګران دوستانو، پر یو ګوټ کې به تاسو د موبایل او د کمپیوټر تصویر ولګوئ نو تاسو به دلته راشئ پر ټیکس پر بټن باندې کلیک وکړئ. په ټیکس په بټن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته چې دا کم دغه تاسو ښکاري تاسو پر باندې کلیک وکړئ. پر باندې څنګه کلیک وکړئ مطلب زما سره اوس دا موبایل دی که نه، لکه دې مطلب به دا چې زه ټیکنالوژي باره کې دا ویډیوګانې ساتم نو تاسو چې دا موبایل داسې راواستون دا به تاسو داسې برابر کړئ، صحیح ده؟ دې ټیکنالوژي لکه مطلب د ټیک کم ویډیوګانې دې کې به تاسو موبایل کمپیوټر تصویر خامخا لګوئ نو دا به تاسو راسې برابر کړئ، صحیح نه؟
دوستان تاسو براشي بیرته ټیکس دی آپشن ته صحیح تاسو بیرته ټیکس آپشن ته راشي او بیرته پر کم د نشانونو چې ښکاری پرې کې لکه موبایل هر قسم تصویران تاسو موبایل کې دا موجود وي نو تاسو بیرته پرې باندې کلیک وکړئ دلته تاسو سره والی دی یو لیپټاپ تصویر به تاسو راولي بیرته لاټي بٹن باندې کلیک وکړئ صحیح دا لیپټاپ د تصویر به تاسو همداسې کچې کوي صحیح چې د کم کلی چې کم دن د بار ته ونه وځي دا تاسو راځي کچې کوي خو ګران دوستانو دا تاسو لیدای شئ چې موږ لیکل هم پکې وکړو صحیح ده د موبایل او کمپیوټر تصویر هم پکې هم ولګاو تاسو به چې کم دي نو دا ما چې تاسو مخکې ویلي تور کیل نه تاسو لیکل نه اړوئ نو چې کم دا خالي ځګینان پاتې شو دې لپاره تاسو بیک ګراوند بیرته راوالئ صحیح نه دا کم زیړ دغه چې کم دي دا به تاسو راسي غاټ کوي صحیح نه او تاسو داسې کوئ تاسو لیدای شئ دا به یو به داسې کاته راولي صحیح نه او دا چې کم دي دا به داسې باره بوځي دا څنګه بار بوزي نه تاسو لیدای شئ زموږ د چینل آرټ چې کم دن دا اوس برابر شو صحیح ده دا چې کم دن جوړ شو تاسو بیرته راشئ دلته د لاټي بری بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ لاټي بٹن باندې کلیک وکړئ دلته تاسو را چې کم چینل آرټ تاسو جوړ کړی دا تاسو سیو کړئ څنګه دا تاسو سیو کړئ نو اوس راځي چې دا په یوټیوب چینل باندې ولګو چې څنګه ښکاري صحیح ډول تاسو ته ګیلری کې درخېما چې دا څنګه جوړ شو نو دوستان دا تاسو لیدای شئ دا ډیر یو زبردست جوړ شو نو اوس راځو چې دا په خپل یوټیوب چینل باندې ولګو تاسو به یوټیوب په خپل موبایل کې اوپن کړئ څنګه تاسو خپل موبایل کې یوټیوب اوپن کړئ نو په ریګوټ کې به تاسو لوګو را نشان ښکار تاسو پر هغه باندې کلیک وکړئ پر هغه باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ بیرته راشي په یو آر چینل باندې به تاسو کلیک وکړئ صحیح دوستانو تاسو په یو آر چینل باندې تاسو کلیک وکړئ څنګه تاسو په یو آر چینل باندې کلیک وکړئ په ایډیټ چینل باندې تاسو کلیک وکړئ په ایډیټ چینل باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ په باندې موږ یو پیر خپل چینل آرټ په مال لګول صحیح ده زه تاسو درخم چې لګ چینل آرټ په باندې تاسو څنګه لګول شي نو د لوګو په زمنګ لګیدل ما په تاسو طریقه خولي او راځي چې اوس په چینل آرټ تاسو دا په ریګوټ کې تاسو کیمرې نشان ښکار پر هغه باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح نه په ما په لګول لکه تاسو په نه لګول نو هم تاسو بر کیمرې نشان ښکاری دلته تاسو چوز پر ام فوټو باندې کلیک کړئ چوز پر ام فوټو باندې تاسو کلیک کړئ کم چینل آرټ چې تاسو جوړ کړی به تاسو دلته سلیکټ کړئ څنګه تاسو سلیکټ کړئ دا به تاسو راسي کچې کې پر ګوت په نشان باندې تاسو کچې کوي صحیح نه تاسو لیدای شئ دلته تاسو د سیو پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ د سیو بٹن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دوستان دا چینل آرټ چې موږ کم جوړ کړو دا زموږ په یوټیوب چینل باندې سیو شو دا تاسو اوس لیدای شئ زموږ په یوټیوب چینل باندې چې کوم لوګو دا هم په ولګیدا دې ته لوګو ویل شي او دې ته چینل آرټ ویل شي په یوټیوب باندې چې کوم دا دویم تصویر ګران دوستان دا ما تاسو ته دروخو چې تاسو په خپل موبایل کې داسې جوړ کړئ او بیا په یوټیوب چینل باندې ورولګوئ ډېر آسان طریقه تاسو همدغه شانتي جوړ کړئ خپل یوټیوب چینل باندې ورولګوئ صحیح نه که چېرته تاسو را ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ چینل ضروري سبسکرایب خپل ویډیو مرګرو سره شیر کړئ ان شاء الله دوستانو بل ویډیو کې ملاویږو د الله په امان